ګرانو کتونکو د لیکوال د پیج نه تاسو ته یو غزل وړاندې کوو. غزل لې چې بے پته بے پختو دی، چې بے پته بے پختو دی په پینډزی دی وشتو دی، چې بے پته بے پختو دی په پینډزی دی وشتو دی، او کجامې د مفت خورو دی چاړاګان کده مستو دی، کجامې د مفت خورو دی چاړاګان کده مستو دی، دغه واړه بے زمیرا د دې ملک نه دی وشتو دی، دغه واړه بے زمیرا د دې ملک نه دی وشتو دی، چا سرونه مو اغستی په یوز د سو ټکو دی، او دلته رور هم خرچ شوی، دلته رور هم خرچ شوی، ایمانونه په پیسو دی، او یو په یو ښکار کول دی سرنګونه چې د غلو دی، یو په یو ښکار کول دی سرنګونه چې د غلو دی، او غونډې سختې تکلیفونه، غونډې سختې تکلیفونه په نصیب د پښتنو دی، یو په یو ښکار کول دی سرنګونه چې د غلو دی، غونډې سختې تکلیفونه په نصیب د پښتنو دی، او ګلرنګزیه ګلرنګزو کې، ګلرنګزیه ګلرنګزو کې څه خبرې د قیسو دی، چې بې پته بې پښتو دی په پینډزی دی وشتو دی. سلام علیکم.